السلام علیکم ګران کتون کو جعفر قصفګر د یو نه مرکه ستا سو مخاطب ما کتون کو موږ سره یو کړي په نه مرکه کې دا قسم شخصیت موجود دی چې الحمدلله نه سره تعارف ټونه او تاسو رښت دی او نه کوم سره آیا چې کار کړي او نه وجه کوم چې فجون کیو کی خو دې کوم چې موږ سره دغه مرکه کې موجود دی نو تاسو غواړئ چې دغه مرکه مخ کیو ګورون تر انده پورې موږ د مرکه وګورئ موږ سره کوم دا شخصیت موجود دی الحمدلله دې دې میډیا باندې کار وکړو خو سره آیا کار یې نه وکړو پورې موږ سره کوم دی موجود دی صادق تور سے جی میرا ډیر مننه دیکھو مچ زما میلمه ملما من نو نو ډیر خراب الفاظ دے اختیار کړو نه جما خو ډیر عزت الفاظ عزت نه پزول خبر لګیا ان کری دا چې نه یار دا ته چې څه یار ته ډیر خفه شو نه نه غلط څه خفه خود شو جی جی صحیح سوالات او تراشه صحیح خبره نه ما وی چې ستاره جون پالا ساده کار پالا ساده میډیا په حالي سره بل خبره اترې هو کو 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 رومي مجه کله جون تراشو ها ها اجي تور څه دا راتو وای چې تاسو دا رنګ کم وی یا د غوښنه تور دی او کنه لکه د کارغه په شان دی د خاندانی روان دی مړه چې څه بدول خبرې کې لګیا مړه لکه د دې سوال نه سم مطلب دی لکه دا خلک به سوې مړه نه نو لکه تور د کم په لکه تور نو چې تور دی نو خو بس پیدایشي به تورې کنه پیدایشي تورې وا ټول تورې بس ټول تورې م کنه نو شون دی تورې ار زه می تورې او خیم نه تا نه نه صحیح تورې مې څنګه پتاو لګي عمل کړو تور سه دا خبره کوي چې کوم تاسو د کارګر صدې نه مخکې موږ تور را وانیو دا ته چې کوم ملک ته وخت دی ملک خو زما تایلند خو وخت دی او شندې دو شندې زو نه نه دی خو نه خو تاسو اوایز دی کنه څه مطلب اوایز دی کته دا غدان راغلی کنه کوم دی په شندې نه نه دا تاسو چا ویلی ما ته خو چا ولا دا خنت ویلی او دې چې کوم شندې نه راغلی مړه خولې لګیا یې بدول لګیا یې دا خولې ته وګوره مړه دې خولې ته وګوره تا دا خولې د انټرنټ لا څه نه کا ځکه کلاس لګنو بیا باروز نه نه غلطه خبره کیه غنه وشتنډیس نو وشتنډیس کو خاله سید راسته په خفه شو خاله ته ځوان چې دا دونه وخت دی کار وکړ په دې میډیا باندې چې آیا کار وکړل بالکل نه آیا کار میکړل کوم تاسو مطلب دې چې بیا آیا لګیا نه نه اوسه فورې کوم ځا تاسو نه کانو کله خوش موقع دې کو یو د آیا نشته کنه تاسو جون کښتا نو تاسو چې د آیا کار خپل کړی دی یا ته آیا ویډیو غان ته خپل مړ نه نو ته ته ګور فر خبر او جاله کنه خکتون کې ګوري کنه زه جالم نه خو غلطه خبره کړه آیا کار ول نه آیا کار څنګه یې نو ول ته ته ول په میډیا باندې کنه دا غول خوشان جوړ شو کوم نه ما ته یو شو خا چې ما غلط جوړ کړی تاسو ته فوج کنه کنه دا نه ګم چټی نه ګم نو ته خپل کې ولات نه ورکه په جوړ لګي تم څه ته پاسه مړ پاسه مړ وا د تا له انټرویو کته لا شو کوم انټرویو لګیا نو صحیح خبره وکړه کنه نو ما دا یا کار نه کړم ما څه چل کړي خو صحیح انټرویو راتو شابا ټول څه له خیره ګرمای شو کو خو خیر دی مونږه خیر دی کنه خیر دی زنه مې دنو نیو صحیح دی ها دا ته چې ټول څه وو ته لی ونی شپې خو له الو څه مطلب ته په یو بیا پوښتنه پرې خو دا نه ونی شپې بڅ خوړلې دې خولې ته دې وګوره دې نه تاسو نه حرکتونه څه کوي هغه لکه مته څوک یو خو یو ته کنه جام کوم کوکلي ښکاری کنه نه زه خولې ونی سپینې هم خوړلې خو دا راځه په څه ولګي چې ته خوړلې ها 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 خځه لګي چټي لګي سوالونه که صحیح نشي کولې نو ګوره نه انټرویو ته به ته دازې پرې دا انټرویو انټرویو کنه صحیح څه څه ترشته صحیح کنه نشتا دا څه وایي چې تور څه ته ما ته چې و کنه وتا چې کله ماشوم نه ډیر ځات کمزور وي کنه نو تاسو یې ذخري فیلر کړو الو دخره پیدا ته ته چاوه دا ته ولا ته کوي کو څو وی دي دي ځت کمزور چل چل کنه نو یو کې وکنو هغه چې کټ شو دي کنه نو لکه مته وسم خطر نو دوست ښه کټې دي وای چل شو څه چل شو نه نه تاسو کړو څه را کړو دخره په دخره په دخره په به تاله در کړی خره نه نو خره انسان خو ماته نخ کار یان تاسو کړی دخره په دغه ته حرکت ته دخره دخره په څه کی مړه ولا تخمر كي لاجي لا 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 خذ چوم هذا ثلاثه ولا تتذكر بجول خبر كي بجول سؤال لك انه شو دربا تو طورا اغا صوتي ورونا لك هذا ما تكيد خذ سيد دا تو كم خوراك تي وقتي سيد ورا خوراك زما كابلي فلاو واه
ما ته چاوی نی وی ته کوم نی فوجل کی سارو سره کنه بوتا واخره الو لا تشب پزول خبره کې یار مړ لته کابلی فولې مې وخت کنه پاس مړ نه کابلی فولې نه سوتي روړه ته څه سوتي سوتي دې شوکي سوتو سوتي ته خپل دې سوتو شوکي غلط سوالونه کې نه ته سوتي نه ته سوتي ځان نه چې کوم دې ولونه جوړ کړي خدا ولونه ګور ځان مې یاد وکنه ځان نه یاد مخلوک ته ما ته بوتاوه یاد بوتاوه خپل خوري غاخونه دې ټول ځان کړی دي ته ګور دې خبره جاله کنه توس جانم نه غلط خبره کې خدا سي خدا بل ته ودل کومه دا تو اچ چرته چا وټلی کم هوا پچا کر او ډیر چکر مواله ماشال ما بل څه یادې ګورې علما ولې څه بل خوم تلی بل خو تلی من دا شي دیر پورې سواد پورې چکر او ما وې څه غلط خبره نه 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 غلط ولې کوم دا تو تی فګټه پاکه سو بغیر خدا سنگر خدے نو تا نه دی لیدل نو دا ما کتاب کې خوشتا کنه خوشتا کتاب خوشتا ما کتاب کې سره کتاب سنوم دی دا غا پر توک پچینار ها هغه تا غردول دی کم ځای کې نو تا او دا ما نه غردول په ویل لګي لا لا نا نا ګور یا تور سی په سیګ انټرویو ولا بس یار دا دا ته نه ونه درا ما تا نه قبل تفوس کو کنه بعد یې ځل راکه تا شوټه تر مله ها شرم پی جنې شرم او شرم شرم بالکل پی جنم او تا کې نشته خود شتا شتا ولی نشتا ما ته چا یو ولاد کې ودونه نشته دی چې زرا فرا پکې تا وایا تا ته ما کې شرم خکاری کې نخ کاری یو لکره کې دونه خکاری ها دونه کې نشتا دا کې تا کې نشتا شرم ما کې نشتا نو کله کې ما کې شرم نه کار نه کو کنه ګوره دا غوونه مګونه نه و باسه ګوره لاس بنا ته ګوره ته نه تو ته ګوره څنګه انټرویو نه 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 ګوره زه ګوره انټرویو نه واغلی ما ته کله نه نه واغلی ځکه ته کله ته کنه زه خپل باډی ګارد ته نه راو بری باډی ګارد دم چې کوم دی دا دا فزول لګي ما تم فزول لګي که څه انټرویو کې خو کا انټرویو کوم په انټرویو کې فزول خبره مکو غني شرم بده ته زه خو هم ګوره ته تو څه وینې نکړې بس چې بس مینا مینا یې ګنه بس کړی چا سره ده کنه ها مینا بل بس یا جنې سره یا ها جنې سره ها لاندا نه خو په ستر ګرو هو ولي روغه وا کګه وا خو ونه وا مدغو کې خو مثلا نه وا یاره خو ټیک ټاک وستا مطلب څه دی نو دنیا کې لکان ختم شو تا سره مینا کوله ری دمل څه په ژول خبره کې لګیا کله چې دې نه دینه یاره ما سره مینا کړه کنه نو فقہ دې نه ملانه دې تا سره مینا کوله الو ولی ما کوم کوم ولی ورام ورام لګیا په ژول لګیا کنه په ژول لګیا نو ولی انټرویو کا نو ته انټرویو کوم ته خو انټرویو نه لا ته څه په ژول لګیا ما سره ولې شو مینا نشي کوله نو تا کو د مینا سې خدای دې ذلیل کا نو ما دا خبره کوله تا خو ګوره سم شه ګوره چه اوس کوم چه اوس کا هو ګوره که صحیح سوال نه نشي کوله ګره نو کټ کې دلان دې نه لا با تو څه پر خبره واسه کوم نه نیغه نه اول سوال لولې دې نه مخکې څه کار کو الو انټر وما انټر وی نو فینټینګ باندې کو ها دا کار کې څه پیدا و خود پیدا ما نو ولې دې فرې خو چې دا کار شروع نو بد دا دارا ته خخ کار شو کنه خدا ته خخ کار شو لکه فایا دې کار نشته دي انا که سپې سړی تو نو غون دې سړی دې یار دا دا تو شي کم ټکړې خپای سو کم ټکړې خپای کیږي چې کله رانه لاړ شي څه شي مینا کله خلاړ شي نو وای کا وای الو
خود فخر کو مار سړی چې خو کار کوي او بغي چې هنر لري نو خامخا فخر مخصوصي یو له نو قوم دی بشرمونو شرمو ته چې جامو کې پټه ما ایام پټه خو پرتو چې کنه پچینار پروت دی کم ځای پروت چاره ته ویل تاج بخپل وي دا په کتاب کې دی خلا په کتاب دا من د اقبال جان صاحب کتاب دی یار مو نه تو وای چې تور څه ته بالکل نه لامل تا من د اخیر د پاسه پروت دی کنه رنگ داسې دی څه مطلب اوس اوس زما په ذات پورې ته څنګه رالې زما ذات پورې څنګه رالې انټرویو خو زه تا وکړه ښه خو که په ما خیرې دی نو مطلب څه دی الاله ګټې کارامه څوک ته خود الاله ګټ ولې نو الاله ته څه دی اړیکې د مزدوري کوم ټاټکې چلوم کنه ښه ټاټکې چلې لاته کم نه ټاټکې ته غونډه د مایک راغښتې رو خلکو نه آیا غونډه نو مای خو زه یو ټیم کې رالم غنه ار ټیم خوستا غونته بک پک نو کوم روپې وال شپېلې میدان جوړ کړی ها دا تو ته چې د شپې سم دي خپل گریوان کې نه ګورې زه سکو ها مخا ګورم چې صحیح لګي ما ګورې ځان ته ځان ته خولې ښکاری خود ځان ته خولې ښکاری پاسه مړه خولې وجه سي ښا شدی وے ما دا خبره کوله خبره دی خو کا و ما تا کا و خبره غدا ما نه کې خبره ما تا کا و ما هو تا خبره ما تا خبره کا و فضول فضول انسان صحیح خبره کا و صحیح خبره نه کر ایک غره خبره مخالفت رکھے وا چٹی لگی ہے چٹی ہوتا لگی شاب خبره کا و سو بیا توریا وګوره کله دا دب دا یې نه پات زب دم دا دب نه ونه له لحاظ وره دا وګوره دا ولا دا نه زه له لحاظ وره ختموم بیا زه خپل ځکه بدل راوچو نه نه ته ما ته وایا بس څه ته وایم ته که څه غلط څه صدقه دی وک بیا نو دا ته ګوته ما څه نه کوي دا ګوته ما نه ما ته کړی ما ته ما ته څه وې وسه څه وې څه مطلب دی کته انټرویو نه کوي انټرویو پرې کړه موبایل پرې کړه چې ما دا یو ګورو مطلب ها؟ غيرت